دایګران روجش وتیرا چې اخته کلی ترالی نرم صبر دبا وې اختر خوراله یارانه لې زب جوړل سن چاله ورکو ما ايو که ساده ګل نشي ګای ډډ ګل ورته لګل دا ته پته نه پیږي په انګلیش کې دي کړی دي په انګلیش کې اے جمالي جمالي تبا ما سره به سعودي عرب ته ځي عمرې له هغه مینهوال نه دي هغه یو ته ګورې دا ټول به زما خواله راځي ته به مړه سره لاړه شي ګپ به ورسره کوو صحیح ده دا ماشومه ما ته ډېره ګرانه ده ځکه چې زه ورته ګران یم او ویډیوګانو کې ما ګوري او د هغې په وجه باندې په دې توره شپه باندې راغلې زما سره ناسته ده او دلته بیا دا دایګران روجش وتیرا چې اخته کلی ترالی وې اختر خوراله یارانه لې زب جوړل سن چاله ورکو ما نن مې د یار درات دورز دا د خپل زی ورته مې کم لیکو ما دات چیزی اخیر بلاشی ما تا گڑے بگڑے ما یا چیزا ما آتی بس پرے رہا سرسنگ بے میں ہوا خرتا ہوا نہ بس ہوا بڑا دیتا پاس ہوا ہم خرتا نہیں اس طرح نہ چپ ٹکڑا ہے تو وہ سب اور کچھ کر دی ہم نے کو ہوا نہ پیدا کی ارے کا میرے سہیل بھائی تھا کو مال بدشتے نہ کیمرہ وان لا وی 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 نہ بھائی اخر کی حال ہے بچی گڈی یار